नेक्स्ट टॉपिक چې کوم سره ده کنه هغه سایټوپلازم دی. صحیح ده؟ تو سره سایټوپلازم دی. نو سایټوپلازم بیسیکلی چې کوم دی کنه تو سره سایټوپلازم ته مو مخته خو شلاو چې کیما تو سره یو سیل وی کنه سیل وشو هغه په سنټر کې صورت شوی نیوکلس وی د نیوکلس ناونسا د سیل ممبرین دا بارا ممبرین دی نه په انیمل سیل کې چې کوم بار سایډ وی کنه اخري بار سایډ چې کوم په سیل کې سينو اتو سره شوی ا سیل ممبرین وی او په پلانټ سیل کې یو بل ایکسترا کور ته کا سوچ وی مو एग्जांपल درکړو د غډوډغونی ولا نو په انیمل سیل کې یو بار سخت کور خوي اته مشتوي سیل وال خو ته وی کنه نو دا د کیم د سیل ممبرین ناونسه د کیم ایریا ګول ایریا د سورا ګول نه ایریا ده پوښوي د نیوکلر ممبرین د کیم د نیوکلس د دغه کیما ممبرین ده کنه نو دا ته مشتوي د ته مش سایټوپلازم یې بیسیکلی صحیح ده مو الریډي مخته ته وشلای وو به مې ته ویل چې کیم په نیوکلس کې نه کیم ایریا ده لکه د خو په سیل کې نه ایریا شو کنه د ته سایټو ورډر غلای دی د سیل نه پلازم هغه کیم پارت وی کنه نه دغه شته په نیوکلس کې نه خو خساده ګول نیوکلس د سیل غونډه ګول د هغه سټاپیسی غونډه کنه وړي کې ټاپیسی غونډه نو ته مشتوي نیوکلوپلازم ته وی صحیح ده نو دا مش ټاپک څه د سایټوپلازم دی نو سایټوپلازم څه وی دی دلته کا توک سلطه لیکل دی سایټون مطلب سیل او پلازم مطلب څه د فلوئډ چې کیما د سیل فلوئډ د صحیح ښه دا وی ته چې دا living content of eukaryotic cell are divided into nucleus and cytoplasm چې کوم living content دی صحیح شو زنده چې کوم دی ا content چې کوم د eukaryotic cell دوه قسمه سیل مې سره سي یو prokaryotic PRO یو eukaryotic prokaryotic ا سیل دی چې اولی کله دنیا جوړه شوی و بیا په ایټم کې کوم سیل اولی نوی وي خو بیا د سیل ټایم سره څه شوی ایڈوانس شولې نور فردر ایڈوانس شولې نو دغه ورځ دته مې بیا مطلب د پروکریوټیک سیل کې چې کومه د ګالجی باډیز د نوی نیوکلس چې کومه وا هغه کې ډي ان اے چې کومه وا یا ار ان اے فار ایگزامپل اپ ممبرین کې دنه نو دغه سو کولاوا پکښ دغه خلی رایبوسوم وي پکښ نو اکه نه مایټوکانډریا ونه دا شي نه ایڈوانس سیستم نه ونه خو به چې کله ټیم سره لکه ټیم تیر دو نو هغه سره ایڈوانس سیستم پکښ روغو نو چې کیم ایڈوانس سیستم روغو به هغه نه بعد چې کیم د کیمیش دغه چپټر کې د پارت یې کنه نو دغه اوورال تشي سره ریلیټډ مې یوکریوټیک سیل سره دا ګرځوي دا پارت 1 کنه صحیح شو د لیوینګ کنټنټ اف یوکریوټیک سیل ار ډیوایډډ انټو د مش پته شي ډیوایډ کې دوه قسمه سیل ډیویژن دی نه یو نیوکلس باندې چې مو ته وشي چې یو نیوکلس شو او بل څه شو تو سره سایټوپلازم حصہ شو د ګول چې کیمه صحیح شو د ټو ټوګیدر فارمینګ د سایټوپلازم د دوه سره چې کیمه د تشه شو دیزو نوونسا د نیوکلس نوونسا د دیزو سره د تشه د سایټوپلازم حصہ شو سایټوپلازم یې ته تشه کیمه حصہ د ایکوس دی واټر کنټینینګ دا حصہ کې تو سره تشه د سایټوپلازم کې دا تو سره واټر دی پکښه صحیح ده واټر کنټینینګ دی تو سره سبسټانس دی صحیح ده بیا ته وی کنټینینګ ا ویرایټي اف سیل ارګنیلی په دا کې مختلف ارګنیلی وي ارګنیلی ته چې ته وی وخت وړي کې حصے ته پارت ته وی چې مختمیج وی اکه او ته مختم چې مشته کیم روشي اندوپلازمیک ریټیکولم وروشي دا غاښه ته رایبوسوم وروشي نو امشته سیل ارګنیلی چې شولا پوه ویرایټي مطلب مختلف د سیل ارګنیلی په دغه فلوئډ کې دولته چې کیما د دولته زوی په زوی منت شي موجود وي ګول تا صحیح ده اوس سوي چې سیل ارګن ان اذر سټرکچر او نور سټرکچر سچ از انسالوبل ویسټ په دا کې چې کیما سایټوپلازم کې چې انسالوبل ویسټ هم موجود وي دلته ځکه چې کیم پروسس کیږي په سیل کې نه نو دا چیرته جمع کیږي نو په سایټوپلازم کې جمع کیږي اته روزي ان سټوریج پروډکټ یا مختلف قسم کې انزایم چې کیم جوړیږي یا هورمون جوړیږي نو اخو چې کې سایټوپلازم کې سٹور کیږي پوه شئ اوس سایټوپلازم خپل باندې ډیوایډ کوي د سایټوپلازم پارت اف the soluble part of the cytoplasm form the ground substance between the cell organelle and is called cytosol سایټوپلازم کې چې کیم نه هغه پارت سایټوپلازم کې هغه حصہ چې هغه څه د سالوبل چې په هغه کې ډېر کانټینټ ډېر میټیریل چې کې هغه سولوشن کیږي لکه سالوبل مطلب څه دی حل ہونے والا چې په هغه کې حل کیږي پوه شئ فارم د ګراوند سبسټانسز ورته د څه جوړ شي ګراوند سبسټانسز تو سره جوړیږي ورته چې کیما ده بټوین د سیل ارګنیلی چې کیم د سیل ارګنیلی کې ګول چې کیما وي بټوین ګول
is called cytosol. نو هغه soluble part چې کوم دی اته نوم دی څه ورکوي اته cytosol ورکوي. soluble part چې کوم دی د سایټوپلازم هلته اته څه وي اته cytosol وي. it is form او د cytosol حصه چې کومه ده په دا کې تو سره څه 90% واټر وي and form solution او دا یو solution جوړوي. او solution کیمستري کې تو ویلې د solution د شنه جوړي شي solute plus solvent. دغه دوه شیانه ته جوړی شي سولوشن. صحیح شو. نو هغه زوی سایټوسول چې کومه ده په دا کې سوره یبوي 90% یبوي او دا څه جوړوي او سولوشن which contain all the fundamental biochemical alive چې ا سولوشن کې تو سره تشه موجود وي ټول. کنټین کا مطلب دا د تشه کنټین مطلب څه دی؟ کنټین مطلب دا چې مشتمل وي لکه انکلوډډ وي پاکه وي موجود وي پکې. کنټین مطلب موجود. all the fundamental مطلب بنیادی بیسیک بایوکیمیکل اف لایف چې سوره د زندگی متعلقه سوره کیمیکل لکه ریاکشن کېږي نو هغه ټول دلته کانټینټ څه شوي هغه په دې سولوشن کې 90% واټر وي هغه نورو سره موجود وي. ان سایټوسول سمال مالیکول ان آین مې فارم نو هغه بیا چې په سایټوسول کې وړي کې مالیکول شي او سره آین ځکه چې دا کې مختلف شیونه موجود وي په دا سایټوسول کې دا soluble part چې کوم دی تو سره نو په دا کې دا ته وی چې small molecule in ion may form true solution. نو دا څه جوړ کی true solution جوړ کی بالکل ځکه چې وړي کی وی کنه لکه څنګه تو کیمستري کې homogeneous او heterogeneous ویلې homogeneous په کې تو تا solvent molecule لیدل نشي solvent او هغه نه بعد solute او نه solute molecule نشي لیدل تا solute او solvent څه مطلب دی هغه نه solution لکه چینی چې شوا د څه شوا د solute شو او یو بچ شوا د څه شوا solvent شو دا تو سره نو دلته تو سره چې کوم وړي کې molecule شول ion شول دا څه جوړ کړل ته true solution جوړ کی and some large molecule form colloidal solution. دا ګوره تا کلیر وکړه true solution کې چې کومه تو سره د solute molecule چې دی solute دلته څه تو سره ion شول یا small molecule دا solute شول پوه شو او هغه نه لول ته څه water تو سره څه solvent شو نو دا کوم فارم جوړ کی تو سره true solution فارم جوړ کی او چې کوم غټ molecule وی دلته چې کومه ده نو هغه تو سره څه جوړ کی colloidal solution ایزو کې جوړ شي دی به سره صحیح شو. ا colloidal solution may be a sol colloidal solution کوم قسم کې دی شي صلح کې دی شي. صلح نه مطلب دلته تو سره څه دی صلح نه دلته مطلب تو سره څه دی نان ویسکس. ویسکس مطلب دا چې لکه غوړ سوي دغه څه لکه دا غاچ کې می سبا طبيعي لکه گریس چې وی کنه یو قسم خدوان څه ده چې دا گریس غونډه نه وي ار جل یا جلی غونډه وي صحیح فا جلی څه وی ویسکس وی لکه گریس غونډه غوته پر شاخ کیږي. often the outer region of cytoplasm is more gel like خو د سایټوپلازم کې ما 12 حصہ ده عموما مش سره تشوي از یو ته چې کې مده ویسکس وی جل لایک وی خبره پوه شولې په دې ځای نو دا ته دا چې کې مده لکه سایټوپلازم ته وشه یو سایټوسول پارټ ته پښو سایټوسول پارټ کې چې کومه د دوه قسمه شینه ته وشل چا کې یو ټرو سولوشن ته وشه یو غنه بعد شه کولایډل سولوشن. ټرو سولوشن ته چې وړي کې مالیکول چې کوم په بکه چې کوم 90% واټر چې موجود دي په سایټوسول کې چا کې کله سولوشن هغه شي کنه حل شي نو انا ته سره شي سول سولوشن وشي چاته مش سوي نه اته مش ټرو سولوشن چاته مش اکه تو سره دا کیم آین دی د تو سره چې کیمه دا او د سمال مالیکول د لیدل نشي تو سره صحیح ده. او کولایډل سولوشن چې کیم تو سره دوه حصے باندې مش تقسیم کو یو سول باندې یو جل باندې سول چې کوم نان ویسکس شو چې هغه گریس غونډه نه وي چکنای نه وي بخښ لکه او شاخیږي نه دغه سو او دبل چې کوم تو سره شو جل چې کوم ویسکس شو دا ته وایي چې دا د بار خصه چې کوم سایټوپلازم د شوی د نان ویسکس نه وي دا کوم فارم کې جل فارم کې وي صحیح شو. بیا تو سره سوي مخته چې کوم دا فارم ټرو سولوشن اچھا دا خو ته کلیر شو کنه صحیح شو. او دا تو سره د فار ایگزامپل تو سره یو سیل چې کومه د کټ کړی دو دا الریډي تبینه دغه څه کومه د سیل کې چې کومه د تو سره څه د نیوکلیس تو سره د مختلف ارګنیل دي د کتوکس انډوپلازمیک ریټیکولم تو سره د فار ایگزامپل تو سره مایټوکانډریا دغه شنور چې کومه د وړي کې چې کوم د رایبوسوم دي سره مختلف پارت دي دغه شته سره کنه پښه دا د تمشته د تمې ارګنیل وي صحیح ده. دا غا چې کومه د نیوکلیس دا په ارګنیل کې سي خو دا پارت چې توکس دا وینه دا په د سټرکچر کې دا پارت وکسي دا شین غونډه چلد شي دا یې به غونډه چې کوم دا تو سره کیمه ټوله حصہ ته شته دا تو سره سایټوپلازم ده دا رکنیلی په سایټوپلازم کې نه دي چې دا د تپاته وي صحیح ده. دا مش سره کیما سیل ده دا بیسیکلی مش سره انیمل سیل ده.